بسم الله الرحمن الرحیم. لیکټوز زمونږ نوی ټاپک دی. لیکټوز قند چې دی دا دوه قیمته قند دی. صحیح ده؟ دوه قیمته قند دی. یعنی مطلب چې هایدرولیز شي ماته به یو قیمته قندونه راکوي. دوه مالیکیوله یو قیمته قند به ماته راکوي. دوه مالیکیوله هغه چې هایدرولیز شي موږ ته څه راکوي؟ یو راکوي ګلوکوز او بل راکوي ګلکټوز. یو راکوي ګلوکوز او بل راکوي ګلکټوز. دویم څومره دا قند چې دی د ټولو تی لرونکي حیواناتو په شیدو کې موندل کیږي. څومره میملز چې دي موږ سره تی لرونکي تی چې ولري میمري ګلینډ چې ولري نو دا تی لرونکي حیواناتو په شیدو کې دا موندل کیږي. دا لیکټوز پکې تقریبا د انسان په شیدو کې ویلی شو مثلا 6% او بعضی کتابونو کې 13 هم راغلی دي. صحیح ده؟ 6% د غوا په شیدو کې تقریبا 4.5% پورې دا شتون لري. دا لیکټوز چې دی دا موږ سره سپین بخن کرستلي جامد دی. سپین بخن سپین پشان دی کرستل دی. اوبو کې موږ سره منحل دی او په 200 ډیګري سنټیګریډ باندې 200 سانتیګریډ باندې ویلې کېږي او تجزیه کېږي. یعنې ویلې کېدو ټکي تقریبا 200 سانتیګریډ خواوشا کې دی. ویلې کېدو ټکي 200 ډیګري سنټیګریډ په شاوخوا کې دی. لکټوز چې دی خوږ خوند لري. لکټوز چې دی خوږ خوند لري او دا خوږ خوند دی خوږوالی چې دی د سکروز څخه کم دی. خوږ خوند لري خو خوږوالی د سکروز څخه د بورې څخه کم دی. دا قند له هغې مایع څخه چې د پنیر د جوړولو وروسته پاتې کیږي لاسته راځي. دا قند پنیر چې موږ جوړ کړو هغې نه وروسته چې کومه مایع پاتې شي هغې کې دا قند شتون لري او دا یو ارجاع کوونکی قند دی. ارجاع کوونکی ارجاع کېدو وړ دی چې ارجاع شي. ارجاع کېږي مطلب دا ارجاع کوونکی قند دی. سکروز نه دی ښه. سکروز ارجاع کوونکی قند نه دی. فرکټوز دی ګلوکوز دی. صحیح ده؟ نو ګلوکوز دی ارجاع کوونکی قند دی. فرکټوز دی خو سکروز ته ارجاع کوونکی قند نه دی. ارجاع کېږي نه. صحیح ده؟ او کله چې موږ د هغې هایدرولیز وکړو د لیکټوز ښه نو ماته یو ګلوکوز واحد راکوي یو ګلکټوز واحد راکوي او دا موږ سره فارموله ده. صحیح ده؟ دا موږ سره فارموله ده. دا یو څلورونه مطلب څه دی چې د ګلکټوز یو کاربن او د ګلوکوز څلورم کاربن سره وصل دی. دې ته موږ بیټا لینکیج یو بیټا اړیکه دې ته موږ یو دا د ګلکټوز فارمول دی. دا چې دی که نه دا د ګلکټوز فارمول دی ما سره او دا بل چې دی دا موږ سره د ګلوکوز دی. نو لکټوز چې موږ هایدرولیز کو نو موږ ته ګلوکوز راکوي او ګلکټوز راکوي. ګلوکوز راکوي او ګلوکوز او ګلکټوز راکوي موږ سره.